دا ول زو تاسو د سوات کوله او د کراچۍ خان ډیره شکریا ادا کوم او ډیره مننه چې تاسو زمونږ خواله رااله زمونږ ته پوسی وکړو جی زمون سره دا دوانې دي دا جی د کاپر په ځای باندې مونږ استعمالو کو باکس چورته مونږ وایو کنه جی دا د ګل او د غوټۍ د لپاره او دا چې دي دا زهر دي دا سره بیا مونږ جی زهر استعمالو دغه لپاره چې داسې ماشه پښوګي داسې نو سره داسې دغه پکې چې هغه ختم کی بیا زم سره دا دي رولال دي په دریم پیر باندې دا چې دا بیا د پانه کې او په دې غوټۍ کې ډیر حکار کوي دا غې ته پر استعمالو مونږ د خپل حکومت نه دا غوښتنه کو چې مونږ سره دې اپیل مونږ ته اپیل کو چې مونږ سره دې رحم وکړي په مونږ دې رحم وکړي مونږ دا سرې سپرېګان مونږ ته ارزان کړي ځکه چې د سواد ټول نه خپ زیات پیداوار شل تولید نن سبا په ټول پاکستان کې په ټول دنیا باندې زموږ د سواد ټول پیداوار شل تولید په دې کې غریب سړی هم کار کوي په دې کې مالک تم پیدا رسي په دې کې مونږ باغوان تم پیدا رسي یو خو به مونږ د الله زابونې دا دندر امکان چې ګلې را باندې کیږي په هغې هم زموږ حکومت ته پوس نه کوي مونږ د خپل وزیر اعلی د خپل ایم این ای مراد سعید نه د خپل ایم پی ایم این ای اداره علی خان یا زمون دا کوم د سوات کم ام پی ایګان چې دا ټول موږ د سواتیانو خپل مینه راوستل دي خپل شوق راوستل دي دوله دا په کار ده چې زمون په دې سواتیانو باندې د کوټې رحم وکړي موږ ته سری ارزان کړي اوس دا میټرو پاس ته دا چې موږ ته په 3500 باندې میلاو شي ده دا موږ ته ډېره ګرانه ده اوس دا پوټاس سره د جی دا میرا ده په 5600 باندې دا اوس د 11000 روپو ته رسیدلې ده نو لکه موږ وایو چې دغه په دې کې د سم سره سبسډي موږ راکې موږ نو څه دغه راکې چې یاره موږ تصورت مې دا شی موږ سره داخله کې دی موږ دا لکه دا چې موږ پورا کو کنه جن دا وس موږ کو پرس کدا شی ور بیا موږ پولټیک موږ د جیب یو دو د جیب یو سره راشي بیا موږ پکې تاوان وشي دغه وشي نو موږ وایو چې دغه موږ سره دی دغه کې موږ خپل وزیر نه درخواست کوو ارسه ګران شی دی په یو نه پدری ګران شی چې تاسو ما وې چې لکه وس شی وشي موږ ته 1000 روپۍ مې لري دا وس موږ ته 3000 مې لایويږي یو شمه ته پدری زمې زمو تاسو په 9000 میلې غوس دی پی چې را په 9000 روپۍ نه به زمو چار ناراضي اول د کیغه شی لازم دی ور کول غواړي بغیر دغه نه کار نه کیږي دا پوټاش دا لازم ده دا پوټاش لازم ده دا ور کول غواړي اغل د زمو چار باب شو وته دلته مالکان مون ته روپۍ نه پوری دي مالکان زمو خپل روپۍ غونډي ایلي کاټن ور زمو خپل روپۍ غونډي ایلي سر ور خپل روپۍ زمو غونډي د مصادس نور سم مسه وسای نشته موږ تاسو درته تاسو په چینل په وسادت باندې وزیر اعلی صاحب ته مراد سعید صاحب ته ټول ته درخواست کو چې یاره موږ باندې دغه کې زمونږ ذمہ دار سره د ایل پوشي مونږ د سبسډیا نه راکې مونږ ته د تاون شي مونږ ته د سری ارزان شي مونږ ته د سپریګان ارزان شي مونږ ته د نور څه زغه کې مراد راکې چې یاره موږ د خپل کاروبار روان کړو زمونږ د سپاتیا خپل کاروبار د زمونږ ټول دایو کاروبار زمونږ نور د سکپنې نشته نور سمې نه زمونږ نشته د زمونږ سره د نه حتی نه واته د خپل سره مزور وسته دیږي په سیزن کې سره 30 25 مزور دیږي دا وګ په کیم رزق دی زم په کیم رزق ته او دا سړی په رزق ته خو مونږ خپل وزارت درخواست کوم ته دا سر سپریګان دار ځکه به دې مونږ دغه کو کی تاسو دې ټیم کې د قسم سره ورغلا غا او جی دا جی دا خو یو دا میټرو پاس چیرې کنه دا خو د یوریا په دې بزم کې استعمال چیرې کنه دا بوټه تا کشي دا پوټاش بیا په رنگ کې په خون کې دی کې دا کوي دې له بیا ورسته مونږ په دانه کې اسسپی ورکو سلفیټ چا به نور مونږ دغه کوي دا په 200 په 200 باندې نه کنټرول کیږي دې له بیا مونږ درې مسله برمر ورکو دې ته مونږ ډیر نه ما چولې ولکه ار شه دمه ګران شه چې زمون دوس نه بار شه ده خرچي ډیر دي لکه دا وس موږ په قسم سره ځکه کوم چې موږ نو دسي دغه موږ نشته وسال موږ د نشه چې موږ ورکو به موږ د بل بدرې قسم درې مقسم سره به ته موږ ما چو جی دا جی وی غټي د پاره د بل لو باسي دا پانه را وباسي د دې لپاره دا ډیر لازم دي چې موسم یخت کا پر چې موږ ګولو چې د موسم برابر شي وسره د دې سره دغه وکي او جی دا بیا ډیر غټ اثر پری باسي ډیر غټ نقصان درخ کې ذمہ دار لم نقصان دی د ونیم نقصان دی د ګولم نقصان دی زمنګم نقصان دی دا به لازم دی جی اور شی لازم دی خو لکه زمنګ د وسنه بار شی دی دا چې کو باکس پروت کړي په 1400 واغه سره کړي په 2200 دی اعظم د دغه نه بار دی دا ورورال په 8900 بو داسې دی په 1400 تور رسیدو لکه ار شی د مگران شی دا سری به وي دا پوټاش سره بو دا 5000 باندې دا 11000 سره پاسه ده ډی پی بابا په 3300 باندې واغوسته 9000 نه سره پاسه ده او دا ټول موږ هم د غریب خلک یو دی پردو منډای پر خو باندې کاروبار کوو سر خپل روپې نه خو دی منډای نه راوالو دا غوسه ځان غاڼو کوو دا غوسه دا کوو خپل روزګار به روان کړل په هغه باوجود لکه د مو تدم په کار دا دا صورت موږ حکومت را کوله دا روپې موږ حکومت را کوله چې دا زموږ ذمہ دار دی د کاروبار کوي دا پیسې موږ له منډای وازر ته راکې په کچ دا پیسې موږ حکومت را کوله لکه د چې دومره پیسې اتکار باندې 10 لک روپۍ ورکې او جی څو ترونه له خدای وګ خپل کمې شي نه کنه دا و د نن ورځې پروګرام سری ګران دي او تخمونم ګران دي سپری ګران دي هر شی ګران دي او مقصد د خرچې بډیر دي او دغه نه کیږي دا دمر پیدا نشته لکه سمره چې بسور باندې دا پیسې یو په پدیاړیانو په دغه باندې تاسو ډیر ډیر مننه تاسو ډیر ډیر مننه سوات کولا چینل ډیر ډیر شکریا دا کوم چې زم خپل له سوات چې کولا لایک کړئ شیر کړئ او دا زمونږ مرګره د ډیر فوق مرګره کراچي خان والسلام
زمونږ کراتی خان زنده‌باد.